یو ځل بیا ډیرو درنو دوستانو تاسو ته سلامونه احترامونه وړاندې کوم د تیرې موضوع په تړاو غواړم چې دغه څپرکی دوم څپرکی چې پیلوم بیا هم د سیستان لرغونتوب ته سر ورښکاره کوم چې په دې برخه کې نورو لرغونپوهانو څېړونکو او تاریخ پوهانو څه ویلي دي. فرضاً ابن هوقل د سیستان په مشهورو او مهمو ښارونو کې یو هم د زرنج ښار ګڼي او همدغسې دغه نوم د دې سیمې نور ښارونه د غرج په نوم باندې، د خلج په نوم باندې، د بشلنګ په نوم باندې، د زمینداور په نوم باندې د دې سیمې یو شمېر د نورو ښارونو یادونه هم د ابن هوقل کړې ده. او کله چې ادرامان بن سمره دې سیمې ته راغی نو سیستان لکه د مغولو په څیر یعنی د تیمور په څیر باندې لکه څنګه چې سیستان خراب کړی و ده هم له تیموره د مخه سیستان خراب کړی و او په کنډوالۍ بدل کړی و. اول ته چې کله سفاریانو یعنی سفاری یعقوب لیث یا عمر لیث یادی چې څو وخت پاڅون پیل کړ نو د سیستان سیمه خپله سیمه ګڼله نو ځکه دی پاڅون پیل کړ او له دې نه وروسته میرحمزه سیستاني یو بل څوک و چې د دې سیمې یو نامتو څوک و چې د بهرنیانو په وړاندې خصوصا د عربو په وړاندې جنګېده. همدغسې د غزنویانو په پیر کې، د غوریانو په پیر کې، خوارزم شاهانو، تیموریانو، بابریانو، صفویانو عین د هوتکیانو تر پیره پورې دغه سیمه د سیستان سیمه د افغانستان سیمه وه او احمدشاه ابدالي لکه مخکې چې ما وویلې اخو وه او د هوتکیانو مسله خو خیر یو ځانګړی بحث دی چې دلته به ډېر بحث ځکه نه کوم چې شاه محمود هوتک ته او شاه اشرف هوتک ته د اصفهان تاج په سر شو. این ایران هم د افغانستان برخه وه خو زه په هغه سیمه باندې ډېر تم کېږم ټینګار کوم چې هغه د سیستان سیمه ده. نو په اوس وخت کې چې موږ غواړو د سیستان موضوع ته سر ورښکاره کړو چې هغه تړاو پیدا کوي د کمال خان د بند سره. ایرانیانو وپتېله چې په افغانستان کې تاسو ته معلومه ده چې د امیر دوست محمد خان نه د دوست محمد خان په پیر کې د دې نه لږ راوروسته افغانستان د ډېرو ستونزو سره مخامخ شو. یوه ډېره لویه ستونزه تاسو ته دا معلومه ده چې انګریزانو تقریبا په 1839 کال په افغانستان برید وکړ. افغانستان یې کمزوری کړ، بېوسه یې کړ، بېوزله یې کړ. نو همدغسې بیا په وروسته په 1809 کې بل برید وکړ نو بیا یې افغانستان کمزوری کړ. نو افغانستان په دغسې حالت کې و او له دغه حالت نه ایرانیانو ګټه واخیستله چې څنګه کولی شي چې لومړی د سیستان خاوره خپله کړي او بیا له هغې نه وروسته د هلمند اوبه خپلې کړي. دغه وخت کې دی انګریزانو به چې کله ولیدل چې ایران د دوی دوست نه دی او د دوی د دښمنانو سره ناسته پاسه لري، له هغو سره یو سیاسي سازش لري، نو بیا به د افغانستان پلوي کوله. یعنی امیر دوست محمد خان په وخت کې امیر دوست محمد خان یا ایرانیانو چې دا موضوع راپورته کړه چې د سیستان مسله باید معلومه سي، په زغرده انګریزانو دا خبره وکوله چې موږ کله هم نسو کولی چې د افغانستان په خاوره ایران راننه باسو. یعنی سیستان د افغانستان خاوره ده، موږ نسو کولی چې ایران ته پکې برخه ورکړو. دا نو کوم وخت دی؟ دا هغه وخت دی چې ایرانیانو له تزاریانو سره او له فرانسویانو سره تقریبا داسې یو پلان درلوده چې د ایران له لارې به تزاریان او فرانسویان په ګډه له لارې به هند ته شاملېږي. ځکه هند چې څه وخت د شرق الهند کمپنۍ انګریزانو جوړه کړه، خصوصا هغه قدرتونو چې غوښته چې جهان وویشي، نو دغه وخت کې استعماري هیوادونو یعنی برطانیه چې هند لاندې کړ، فرانسویانو او تزاریانو غوښتل چې د ایران له لارې ځان هلته ورسوي.
تل به روسانو خصوصا پتر کبیر دا یو خبره په وار کوله هر هغه څوک چې قسطنطنیه ونیسي او هند ونیسي لکه ټوله دنیا چې نیولي نو دا د دوی ارمان و انګریزانو تر دغه وخته چې کله به په بېلابېلو د تاریخ په بېلابېلو پړاوونو کې د ایران نیت ولیده نو بیا به د افغانستان پلوه یې کوو او کله به یې چې ولید چې ایران اوس دوی ته ورنږدې سوی دی او دا همدغه وخت دی چې له یوې خوا افغانستان کې بې ثباتي وه له بلې خوا ایران ورته ځان نږدې کړ نو همدا علت و چې انګریزانو څوک راولېږه ګولډسمیت یې راولېږه او ګولډسمیت چې کله راغی نو ګولډسمیت وایي چې ګولډسمیت چې په 1872 کال باندې کله دې سیمې ته راغی ده وویلې چې زه په دې پوهېږم چې دا سیمه د افغانستان ده او ځکه چې د فتح علي شاه تر واکه پورې دا سیمه افغانانو پورې مربوط او په سیستان یو لیز باندې هم ایرانیانو هیڅ ډول تصرف نه درلوده نو همدا علت و چې ده دا خبره وکړه چې زه ښه پوهېږم چې په سیستان او هلمند په رود کې نه حقابه لري او نه سیستان د دوی خاوره ده خو چون د افغانانو او د ایرانیانو ترمنځ یوه ستونزه ده نو بیا ده فیصله وکوله او د هغې فیصلې له مخې ده څه وکړل د همدې پلمې له مخې سیستان په دوه برخو وویشه سیستان په دوه برخو وویشه هغه برخه چې تقریبا د سیستان بهرنۍ برخه وه او ډېرې تقریبا د دشتې وې پراخوالی و دا یې افغانستان ته پرېښوده ولې هغه سیمه چې غوړېدلې سیمه وه او خصوصا د امون د جهیل شاوخوا سیمې وې آبادې سیمې وې دا یې ایرانیانو ته ورکړې دغه وخت کې امیر شیر علي خان ډېر سخت غبرګون وښود او د ګولډسمیت دغه پرېکړه یې ونه منله نو بیا یې ځکه سید نور محمد شاه د صدراعظم دې ته وګماره چې بالاخره دا سیمه معلومه کړي نو خپله سید نور محمد شاه چې په دې سیمې ته لاړ نو ده د دې سیمې په باب باندې له ایران د هغه وخت له ایرانیانو سره چې خبرې وکولې د ایرانو یوه لویه خبره دا وه چې په دې سیمه کې چون فارسي ژبې اوسېږي نو ځکه د سیستان سیمه د ایران مربوط دی ولې سید نور محمد شاه وایي چې ما ورته وویلې چې نه دغه سیمه کې چون په افغانستان کې بېلابېلې سیمو کې د بېلابېلو ژبو اوسېدونکي دي او دا یوازې فارسي ژبې نه دي په دې سیمه کې بلوچان ژوند کوي بلوچي ژبه ده په دې ژبه کې پښتانه ژوند کوي پښتو ژبه ده او زه خپله چې د هېواد صدراعظم یم دا د فارسي ژبې خبرې کوم نو دا خبره هېڅ منطق نه لري بلکې په دغه سیمه کې ټول بېلابېل قومونه اوسېږي او که چېرته د قوم مسله نو په هغه وخت کې په مشهد و نیشاپور کې درانیان ابدالیان او تقریبا د آزاد خان غلجي په وخت کې چې ډېر غلجیان هلته تللي وو نو په دې سیمه کې خو اوسېږي او تر دغه دمه پورې پښتو ژبه نه په مشهد کې مړه وه نه په نیشاپور کې مړه وه نه په هغه سیمو کې چې هلته آزاد خان د واک و ځواک څښتن و نه هلته مړه وه نو وایي موږ خو دا دعوه نه سو کولی چې چېرته پښتانه اوسېږي او هغه سیمه د افغانستان سیمه وګڼو نو په دې بنسټ باندې تاسې دا خبره پرته له تېروتنې بله معنا نه لري دلته دوستانو په 1903 کال باندې بیا مکمهن انګریزانو دې ته وګماره چې دې سیمې ته راسي او بالاخره دا سیمه معلومه کړي مکمهن چې راغی دا سیمه چې کله د کادستري میتود له مخې ګزوګام کړه تقریبا 9000 میله مربع ځمکه وه او دا 9000 میله مربع د سیستان ځمکه کې 4153 میله مربع ځمکه افغانستان ته ورکړه او 2840 میله مربع ځمکه ایرانیانو ته په ورکړه کړه او دوی تقریبا دا پرېکړه هم وکړه چې هغه اندازه اوبه چې د کوهک بند ته تویېږي په دې کې به درېیمه برخه
ایرانیانو ته ورکړل کېږي. دا یې د هلمند د اوبو د پرېکړې په باب او د سیستان د خاورې په باب باندې د مکمهن یوه پرېکړه وه. ولې ایرانیان چون په دې سیمه کې د انګریزانو سره سیاسي خپلوي جوړه کړه، بیا وروسته چې کله نوی ښکېلاک وزرونه پرانیزي، بیا د امریکایانو سره ځان نږدې کړ، نو بیا دی ایرانیانو امریکایانو ته وړاندیز وکړ چې منځګړیتوب وکړي او دغه سیمه چې د سیستان سیمه ده دا هم ورته معلومه کړي او هغه اوبه چې باید د هلمند د رود نه دې سیمې ته ورکړل شي په دې باب باندې هم باید له سره پرېکړه وکړي. دغه وخت کې نو په 1951 کال باندې امریکایان دې سیمې ته خپل پلاوی راولېږه چې منځګړیتوب وکړي. د دې د منځګړیتوب په اساس باندې دې پرېکړې ته ورسېدل چې په هره ثانیه کې به 22 متره مکعبه اوبه ایران ته ورکړل کېږي. دا د دې د امریکایانو یو بله پرېکړه وه چې ویې کوله او خو بیا هم دغه ستونزه دا لانجه حل نه شوه او تر هغې پورې چې په 1983 کال څو وخت چې موسی شفیق صدراعظم شو، نو موسی شفیق او د ایران د بهرنیو چارو د ایران صدراعظم چې امیر عباس وحده نومېده، له دوی سره یو ګډ تړون وکړ. نو دغه وخت موسی شفیق د افغانستان صدراعظم دی او امیر عباس وحده د ایران صدراعظم دی. دوی په خپلو کې څو وارې ناستې ولاړې درلودلې او آخر دې ته سره ورسېدل چې یو تړون لاسلیک کړي او په هغه تړون کې چې کومه حقابه د موسی شفیق لخوا د تړون له مخې دوی ته ورکړل شوه او د افغانستان د 14مې دورې شورا هم دا تایید کړه د رایو په اکثریت باندې. نو له هغه وخت نه بیا یو ځل بیا کومه حقابه د اوبو چې کېده هغه ایرانیانو ته ورکړل شوه. ولې ایرانیان تر اوسه پورې د افغانستان له سیاسي کمزورۍ نه، د افغانستان له پوځي کمزورۍ نه، د افغانستان له اقتصادي کمزورۍ نه همیشه ګټه اخیستې او اوس داسې تاسې پوهېږئ چې افغانستان له یو سیاسي کړکېچ سره لاس و ګرېوان دی او دا ټولې پیښې تاسې ته معلومې دي. ایران یو ځل بیا کوشش کوي چې او تاسې ته معلوم هم دی چې څه وخت د دغه بند د جوړېدو د کمال خان د بند د جوړېدو هڅې وشوې، څو وارې دوی ناکام بریدونه وکړل چې دا بند ته زیان ورسوي او له منځه یوسي. خو له نیکه مرغه چې اوس هغه بند په بشپړېدو دی، لکه په چې چارې د 1445 کال نه پیل شوي وي او اوس د اوبو د تنظیم ملي ادارې تقریبا په 1499 کال باندې د دلوي په 15 نیټې یعنې څو ورځې د مخه اعلان وکړ چې اوس د دې بند چارې په بشپړېدو دي. نو که خدای کوه انشاءالله ګټې ته به چمتو شي. ولې زه د افغانستان خلکو ته، ټولو درنو دوستانو ته، ټولو خواو ته دا یوه خبره کوم، لکه څنګه چې ایرانیان وایي چې د ایران نفت، د ایران تیل د ایرانیانو وینه ده، نو همدغسې باید افغانان هم په دې هوډ باندې وي چې د افغانستان اوبه د افغانستان د خلکو وینه ده، باید د افغانستان د خلکو په رګونو کې وچلیږي، نه دا چې ګاونډي هېوادونه پې مستي و چلچي وکړي او موږ د وچکالۍ په سرو غرمو کې وسوځېږو. نو هماغه اوبه چې اوس د هلمند د سیند نه ایران ته روانې دي او دوی غواړي چې لا ډېرې اوبه ترلاسه کړي او یا هغه غرونه د کونړ سیند او یا د کابل سیند، د الینګار سیند یا نور کوم سیندونه چې مخ په پاکستان ته روان دي د دې مخه ډب کړو. نو په دې هیله چې موږ د دې وس پیدا کړو چې د خپلو اوبو خپله څښتن شو او خپل هېواد پرې آباد کړو او وچکالۍ ته د پای ټکی کېدو. مننه درنو دوستانو، د اوس لپاره همدومره. د تاسو د روغتیا په